أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, Assalamu alaikum. Student nane zamung topic chide Graham law of diffusion and effusion of gases. The students the examination point of view sara very important law da او آسان هم د دومره پکې سشتره نه. و students چونکه د topic نه مخکې تاسو په د diffusion باندې او په effusion باندې ځان لږ پوهیږئ. diffusion او effusion تقریبا سیم سیز دی. ٹھیک شو لکه زه دې په پښتو کې هم تاسو دا سره نوٹ کړئ نه مطلب چې کله مالیکیول زموږ سره د زیات مطلب چې په کوم ځای کې د اماونټ سیوا دی تعداد سره سیوا دی د دغه سیوا زګینه حرکت کوي هغه زګی ته چې کوم ځای کې د اماونټ سره کم دی لکه موږ سپری وکړو یا د سپری بوتل لې الته په سپری بوتل کې د چې کوم پرفیوم دی کوم خوشبوئی دا غډیره ده او چې په کوم ځای کې لګي نو هغه د سکی مومنت کوي. ٹھیک شو دا شان که د ګلاب ګل دی د ګلاب ګل کې زموږ سره خوشبوئی ډیره ده او کوم ځای کې مثال تر باندې مونږه د په یو ډیسټنس باندې ولاړ خو اني هاو د کم د ګلاب د ګل نه چې دی مومنت کیږي د خوشبوئی د زیات علاقې نه کم علاقې ته نو دې ته ویل شي سټوډنټس ته ډیفیوژن ویل شي. خو فرق بیا په ډیفیوژن او افیوژن کې دا دی چې په ډیفیوژن کې به د وړوکي سوري سمال هول هم تاسو ویلی شئ سمال فورز هم تاسو ویلی شئ سمال اوریفایس هم تاسو ویلی شئ. دلته د سمال هول ضرورت نشته دی خو په افیوژن کې څه ضرورت دی سټوډنټس دلته کې د سمال هول ضرورت دی. ټیک شو لکه د مثال تر باندې په یو خاص اپرچر باندې وځي دا پکې یاد ولرئ. بیا په ډیفیوژن کې چې دی د کولیژن به کېږي سپانټینس کولیژن وي خو په افیوژن کې به 1 by 1 ځینې کولیژن باندې کېږي دا ځینې خبرې پکې یاد ولرئ. زه یو اگزامپل بل هم کوم سټوډنټس لکه په ټایر کې پنچر ولګي. ټیک شو کنه تاسو ویلی شئ چې پنکچرینګ اف ټایر که په ټایر کې پنچر ولګي نو دا ګیس مالیکول به 1 by 1 د سمال هول په ذریعه باندې وداوټ اني کولیژن به د هایر کنسنټریشن نه لوور کنسنټریشن ته راځي. ټیک ته سټوډنټس خو که فرض که دا ټایر وډزېدو نو تاسو ویلی شئ چې برسټینګ اف ټایر د زیدو ته ویلی شي سټوډنټس برسټینګ اف ټایر چې دی بیا هغې کې وړوکې سورۍ نه وي هغې کې ود سپنټینس کولیژن چې دی زموږ سره څه کېږي دغه ګیس مالیکول زموږ سره د هایر په ټایر کې ډېر دی او بهر چې دی لږ دی دا بیا زموږ سره چې دی دا بیا کولیژن پکې کېږي او د سمال پور په ذریعه نه راځي نو دغه بیا زموږ سره ډیفیوژن دی. خو چې کله مومنټ مالیکول مومنټ کوي د هایر کنسنټریشن نه لوور کنسنټریشن ته دې ته ویلی شي دې ته ډیفیوژن او افیوژن ویلی شي. نو د ګراهم لا چې دی دا د په لا پیش کړی دا مطلب تاسو ته مخکې مې ویلي دي که نه چې کله یو څیز لا ته راځي سټوډنټس نو پای کې به ذره بره غلطي نه یا بالکل فکس وي پوه شئ هغه تاسو چیلنج کولی نه شئ. اول تاسو سټوډنټ دا وپېژنئ چې دا زموږ سره په 1832 کې ډېر زیاته مخکې یو سکاټش کیمسټ دی نوم یې څه دی سټوډنټس ټامس ګراهم ځکه چې دی د په دې نوم باندې دا مشهوره شوې ده چې ګراهم لا ورته وایي. سټیټمنټ یې څه دی سټوډنټ ځان سره نوٹ کړئ. سټیټمنټ دا وایي چې انډر د سیم کنډیشنز اف ټمپریچر اینډ پریشر مطلب موږ به ټمپریچر چینج کوو به نه تاسو سیم هم ویلی شئ یا تاسو بیا انتهایی ښه کنډیشن اس ټي پی هم یادولی شئ سټینډرډ ټمپریچر پریشر خو ټمپریچر به بدلیږي نه سیم ټمپریچر مطلب یې هم دا دی. دی وایي چې ریټ اف ډیفیوژن آر افیوژن فار ګیسز ریټ مطلب څه ته ویلی شي سپیډ په څومره ټایم کې دی مومنټ کوي. ټیک شو په څومره ټایم کې دی ډسټنس کور کوي دې ته ریټ ویلی شي. نو ریټ اف ډیفیوژن او افیوژن اف چې دی دا به انورسلی پروپورشنلی چاته بچیا د سکویر روټ اف دیئر densities are molecular masses. ٹھیک شو دا تاسو میتھمیټیکلی داسې ویلی شئ که نه په مثال پر باندې دلته کې زه دا ګیس واخلم دا زما سره مالیکیول A دی زه دلته دا A کوم او دا زما سره څه دی سټوډنټ دا B دی. ټیک شو دا هم تاسو ویلی شئ چې مثال تر باندې زما سره امونیا دی صحیح ده او دا چې دی زما سره څه دی هایډروکلوریک اسید دی. نو دا اوس زه داسې ویلی شم سټوډنټس د دغه مطابق کوم چې ما سټیټمنټ لیکلی دی او سټیټمنټ هم داسې سټیټمنټ ضبط کړئ سټوډنټ چې د هغې نه بیا تاسو چې کوم میتھمیټیکل فارم دی چې هغه ته هم تاسو بیا راستی شئ. اول سټوډنټ زه په ډینسټي کوم. ټیک شو زه وایم چې مثال تر باندې ګیس مالیکول چې دی زه چې د ریټ آر اے مطلب ریټ فار د مالیکول ریټ اف ډیفیوژن فار د مالیکول اے لکه امونیا دی is inversely proportional to the density square root of their density د دې مالیکول چې کوم ډینسټي د هغې سکویر روټ اف انورسلی مطلب دا چې دلته کې زموږ سره دا ریټ چې دا په دا په زموږ سره په سمپل فارم کې دی نو دا تاسو داسې لیکلی شئ مطلب چې دا په نامینیټر کې دی نو چې یو په نامینیټر کې دی او بل په ډینامینیټر کې دی نو دا انورس پروپورشنل مطلب دا چې یو سیوا کې
بل به اتوماتیکلی څه کېږي سټوډنټ دا به کمیږي ان شاء الله چې دې څه به تاسو پوه شوي دا زما سره ریلیشن دی څه دی ریلیشن دی ریلیشن چې کله زه ایکویشن ته بدلوم نو زه به کانسټنټ لګوم نو زه لیکم چې RA is equal to چونکې سټوډنټ دا زه دلته کې دلته هم لیکلی شم خو کې چونکې به لکه زموږ سره دلته زه لیکم نو دا دلته خوري ضرب استفاده مینیټر کې زه ډایرکټ است لیکم سیلی سټوډنټ چې زموږ سره ټایم بچت شي نو زه لیکم چې is equal to K into square root of دلته زه ډینسټي اف A ولیکم سیلی سټوډنټ ډینسټي اف A دلته هم څه شو سټوډنټ ډینسټي اف A صحیح سټوډنټس دغه شان زه لیکم که نه بل ایکویشن چې مثال تر باندې بل کې استفاده کوم چې rate of B is inversely proportional to the square root of density B. ټیک ته سټوډنټس دا زما سره د دې مالیکول لپاره شو اوس د دې لپاره rate of B چې دی دا ریلیشن ایکویشن د بدلوم is equal to نو زه به کانسټنټ کوم کانسټنټ چې دی ریټ کانسټنټ زموږ سره د دې ډیفیوژن او ډیفیوژن لپاره نو کانسټنټ مو لګولو بیا به شي زما سره ډینسټي اف بی دا چې د سټوډنټ دا زما سره ایکویشن نمبر A شو او دا شو سټوډنټ دا زما سره ایکویشن نمبر B شو صحیح ده دلته چونکې زما سره زګې نشته سټوډنټس نو زه دا کوشش کوم چې دا ځان سره سکرین شاټ کې نوٹ کړئ سیده باندې رجسټر وکړئ زه دلته لیکم سټوډنټ ټیک ده څه لیکم ګوره وته زه وایم سټوډنټ چې دا ایکویشن نمبر A نه دی دا به د ایکویشن B سره ډیوایډ کړئ نو زه داسې کوم چې ډیوایډ ایکویشن نمبر A by ایکویشن نمبر B یا دې ته تاسو ایکویشن نمبر 1 هم ویلی شئ دې ته ایکویشن نمبر 2 وایي څه ضروري نه ده صحیح ده یا تاسو دا 1 او داسې هم لیکلی شئ نو لیکم چې یاره ډیوایډ ایکویشن 1 by ایکویشن 2 نو زه ولیکم RA ټیک ده divided by RB is equal to دا دغه څه برابر دی RA دا برابر دی K into density of A divided by K into density of B دا زما سره څه سټوډنټس دا ایکویشن شو لکه دا زما سره ایکویشن نمبر A شو دا ایکویشن نمبر B شو نو دا چونکې دغه زما سره دا لکه دا ایکویشن چې دی دا تقسیم دی زما سره چې کله تقسیم زه راټاړم نو دا ایکویشن به زه الټه کوم دا به زه څه کوم الټه کوم نو دا به زه داسې ولیکم از ایکول ټو دا سټوډنټ زه اوس ورانکم صحیح ده دا به زه داسې ولیکم چې از ایکول ټو K into density of A ټیک ده که نه density of A multiplied by دا به الټه شي density of B square root of density of B divided by K دا الټه شو K کې به څه شي سټوډنټ دا به کینسل شي نو تاسو لیکلی شئ rate of A divided by rate of B is equal to تاسو لیکلی شئ density of B divided by density of A نو دا چې زموږ سره د دې بالکل میتھمیټیکل ایکویشن فردر هم زموږ سره راوته دا سټوډنټس په ډینسټي کې راغله څه کې راغله په ډینسټي کې دا شان د دې وځي تاسو ماس هم لیکلی شئ لکه مثال تر باندې نور خبر یو ده دغه چې د ډینسټي بځي به تاسو ماس ولیکئ ډینسټي بځي به څه ولیکئ سټوډنټس ماس ولیکئ صحیح ده لکه مولر ماس ما بل لیکلی کنه چې مولر ماس دی نو مولر ماس ولیکئ څنګه به لیکئ داسې لیټ سپوز تاسو لیکئ چې یاره rate of A چې دی is inversely proportional to the molar mass انته کې خبر یو ده molar mass of A molar mass square root of molar mass of A ټیک شو دا د molar mass ولیکل او دا چې تاسو څه کولی شئ هم بالکل لکه دلته د ډینسټي په ځای باندې ما ماس ولیکو ټیک شو دا ریلیشن نمبر A شو ریلیشن د ایکویشن ته بدلوم نو RA is equal to K into molar mass of A molar mass of A دا ایکویشن نمبر 1 شو ټیک شو دا شان زه د B لپاره لیکم سیم ټو سیم ایکویشن د سټوډنټس کو د ډینسټي په ځای څه لیکم M لیکم کیپیټل M in molar mass دی نو RB is inversely proportional to the square root of their molar mass of B دا ریلیشن نمبر 2 د ایکویشن ته بدلوم نو RB is equal to K into molar mass of B دا ایکویشن نمبر 2 شو صحیح ده بیا به تاسو اکه شان راوالي چې ایکویشن 1 راوالي ایکویشن 2 سره ډیوایډ کړئ چونکې زما سره دلته کې بیا زما سره راځي نه هم هو دلته داسې کار کوم چې دا
دا equation 1 دی ټیک شو دا equation نمبر A دی دا زه ډیوایډ کوم په equation نمبر B نو RB شو divided by K into molar mass of B دا مې equation 1 مې راوغستو په equation 2 مې څه کو ډیوایډ په دې مې ډیوایډ دا زه ورانوم وسیله سټوډنټس اوس بیا خبره ده دلته ډیویژن دی نو چې کله دا سره تبلون is equal to K into molar mass of A molar mass of A multiplied by molar mass square root of molar mass of B divided by K K کې به څه شي cancel شي نو دا زما سره بل RA divided by RB is equal to molar mass of A ٹھیک تھا sorry B دی molar mass of B divided by square root of molar mass of A نو دا زما سره بس کراله سټوډنټ په molar mass کراله نو کټا سو ډینسټی لیکي molar mass لیکي نو یو سیس دی ټیک شو بل سټوډنټس په پاس کې دا واسطه سو ایکسپریمنټل دا کوي ان شاء الله دا به ایکسپریمنټ دي تاسو څنګه دا کوی پروف کوی نو ګورئ زه دلته سټوډنټس یو ټیوب اخلم ساخلم یو ټیوب اخلم ټیک شو دا څه ټیک شو پروف کوم یې ښه سټوډنټس دا زما سره یو 100 میټر لانګ ټیوب دی څومره دی 100 میټر لانګ ټیوب دی بیا یو طرف ته دا داسې کار کوم چې د HCl لکه مالوچ د کوم د HCl کې ډیپ کوم HCl چونکې ګیس دی نو زه به د مالوچ دا شوډه راوالم دا به دلته کې وال لکه دې کې به وردا کړم ټیک شو دا زما سره څه شی دی کاټن بلک دی خو د څه شی دی HCl دی سره HCl دی دلته چې دی بل مالوچ بل شوډه راوالم په دې امونیا کې ور ډیپ کوم او دلته بیا راوالم دا زما سره څه شی دی سټوډنټس کاټن بلک دی د امونیا اوس په دا HCl به هم مومنټ کوي ګیس دی کنه او امونیا به هم څه کوي مومنټ کوي نو دې مثال تر باندې زموږ سره څه کېږي په تیزی کې زما سره فیومز جوړیږي څه به جوړیږي فیومز د دې دواړو رنګ نشته دی او چې کوم زما سره کم پراډکټ جوړوي دا زما سره امونیم کلوراید جوړوي څه جوړوي دا دواړه چې کله ریاکشن کوي سټوډنټس دا یو ګیس جوړوي چې دا څه شی دی امونیم کلوراید دی دا کوم کلر دی سموکي کلر دی ټیک شو لکه وایټ هم تاسو لیکلی لکه یو فیومز غوندې کې ستاسو سره لا فیومز راغله لوګي به جوړ شي او دا لوګي رنګ د چا دی دا د امونیم کلوراید دی نو زه بیا ګورم چې یاره مطلب چې د امونیا له دې ځای نه څومره ډسټنس کور کړی دی او د HCl له دې ځای نه څومره ډسټنس کور کړی دی به زه ناب کوم چې دا کله زه ناب کوم نو دا زما سره چې کوم ډسټنس ټریول بای امونیا دا زما سره 60 میټر دی او ډسټنس ټریول بای HCl دا زما سره څومره باقي څومره پاتې شو سټوډنټس 40 میټر دا زما سره پاتې شو ټیک ده نو دې خبرې مقصد دا دی چې په دومره لږ ټایم کې زموږ سره امونیا زیات ډسټنس کور کړی دی په دغه ټایم کې زما سره HCl چې دی دا ډسټنس چې دی کم کور کړی دی د دې نه مقصد دا دی چې څومره د یو سیز ماس سیوا دی ټیک شو که نه د هغه به زموږ سره سپیډ اف ریټ سي مومنټ به زموږ سره څه کوي کم کوي مومنټ به څه کوي کم کوي د HCl که زه مولر ماس واخلم که نه سټوډنټس د هایډروجن 1 ګرام دی او د HCl څومره دی 35.5 دی دا که زه جمع کړم دا راځي 36.5 ګرام پر مول دی ټیک ده او که د امونیا زه کالکولیټ کړم د امونیا د نایټروجن چې دی 17 دی او 3 هایډروجن دی نو مین 3 14 اور 3 دا سره 17 ګرام پر مول 17 ګرام پر مول د دې نه دا نتیجه زموږ سره اخر شول سټوډنټس چونکې HCl ریټ ځکه لکه سپیډ ځکه کم دی ځکه د ماس سره ماسي سیوا دی او د امونیا زیات ډسټنس په دې وجه باندې کور کو چې د امونیا چې دی زموږ سره د ماس سره کم دی نو دغه شان تاسو ویلی شئ او د دې ریلیشن موږ سره یو شی هم دی چې ډینسټي is directly proportional to mass density is directly proportional to mass نو که تاسو څومره ماس سیوا کېږي ډینسټي به هم سیوا کېږي نو که تاسو د ایکویشن په ډینسټي فارم کې اخلئ یا یې په مولر ماس کې اخلئ سیس تقریبا سیم ټو سیم دی نو سټوډنټس د دې لا موږ سره دا ایکسپریمنټلی زموږ سره پروف دا شوله چې د کم ګیس ماس کم دی هغه ریټ زموږ سره سیوا دی او چې د کم ماس زموږ سره ګیس ماس زموږ سره سیوا دی د هغه ریټ زموږ سره څه دی کم دی نو دا زموږ سره دغه انورسلی پروپورشن والا خبره وه چې د ریټ اف ډیفیوژن آر افیوژن اف ګیس is inversely proportional to the square root of their masses یا densities دا سټوډنټس د سره نوٹ کوي یو انتهایی اسان ټاپک دی ان شاء الله نیکسٹ لیکچر به بیا د خیر سره دا کوو چپټر به ختمېږي د خیر سره ایکسرسایز به هم کوو د هغې لپاره موږ ته راکړئ اجازت خوشحاله او کامیاب اوسئ د الله په امان